د جمعې ورځ د سوال قبليږي، د جمعې ورځ د سوال قبليږي، د پښتنو په حق کې پورته کړی لاسونه. سلامونه، احترامات، قدرمندو کتونکو، سسرور سرکور به په حدی سبزیمه. د جمعې مبارک ورځ ده، بلخوا د رمضان مبارک هم مبارک ورځ ده. نو تاسو ټولو ته د روجا او بیا جمعه سپیشلی مبارک شي. او یو څو شعرونه به درته وایم، بیا برنه اجازت غواړم. وایي: د حورو او د غلمانو د مالت ته بلالاری دي، حورو او غلمانو مالت ته بلالاری دي، په مرګ کې جنت مه ګوره، جنت ته بلالاری دي. او دا لور د سکول ته بوزخا، په لور د سبق ووایا، دا لور د سکول ته بوزخا، په لور د سبق ووایا، په دې کې غیرت مه ګوره، غیرت ته بلالاری دي. دا مهال زه خپل په ابایي کلي ویلنې سندې کې موجود یم، جمعې منظر لپاره حقیقت روان یم. په دې شعرونو سر به تاسو نه اجازت غواړم. وایي: د حسد او د نفرت مې زړه تور دی، د حسد او د نفرت مې زړه تور دی، محبت زما په ذهن باندې سور دی. چې انسان دی نو زما د زړګي سر دی، چې انسان دی نو زما د زړګي سر دی، که سپین که غنم رنگ او که تور دی. هم په دې شعرونو سره خپل کوربه په حدیثه به اجازت ورکوي. په لویه الله مسپارم، کور مودان.